بسم الله الرحمن الرحيم. د کیفیت وقف پنځه قسمونه ویل شوي دي. نن بشپږم نمبر قسم وقف بالاثبات ویل کیږي. کوم یو وقف به ویل کیږي؟ وقف بالاثبات. اثبات کا لغوی معنی ہے ثابت یعنی ظاہر کرنا. د اثبات لغوی معنی دا ثابت کول یعنی ښکاره کول. دیتا سے ویلی کیگی اثبات ویلی کیگی. اور اصطلاح میں وقف بالاثبات کہتے ہیں اور پر اصطلاح کے وقف بالاثبات ویلی کیگی کہ جب حرف مدہ وصل یا اجتماع الساکنین کی وجہ سے حذف کیا گیا ہو. چکل حرف مدہ دا وصل دا وجنا یا د اجتماع الساکنین د وجنا حذف کری شوی وی. وقف کی حالت میں ثابت یعنی ظاہر کرنے کو وقف بالاثبات کہتے ہیں. د وقف د وجنا دغه حرف مدہ چې د وصل د وجنا یا د اجتماع الساکنین د وجنا دی حذف کړي وی سده کړي وی حذف کړي وی. د وقف په حالت کې دغه حرف مدہ ته ثابت کې دا اوه ته وقف بالاثبات ویل کیږي. ته څه ویل کیږي؟ وقف بالاثبات. وصل کی وجہ سے حذف شد حرف مدہ کے لیے مثال د وصل د وجنا چې حرف مدہ حذف کړی شوی وي د هغه د لپاره مثال لکه قران کې راغلی دی انا اعتدنا للكافرين سلاسل واغلالا وسعيرا. نو په دې آیت کریمه کې یو لفظ راغلی دی چې دغه لفظ ته لفظ د سلاسل ویل کیږي. صوت ویل کیږي سلاسل. د وصل په حالت کې په دې سلاسل کې د الف نه ویل کیږي چې دا سلاسل و اغلالا دا دواره یو ځای وي. نو د وصل په حالت کې په دې سلاسل کې د الف مدہ نه ویل کیږي. کبل فرض کتوش په دې سلاسل باندې وقف کې نو پدې کې به بیا د الف مدہ ویل کی او د سلاسل په ځای به ویل کی سلاسیلا. سب ویل کی سلاسیلا. چې تا د سلاسل په ځای باندې سلاسلا وی او د الف مدہ د وقفن وی دا د ثابت ک د توقف بالاثبات وی دي څه وی وقف بالاثبات. دا په دې سلاسل کې وقفن دو وجوه دي. شو طریقې دی پکې دو طریقې دی پکې. په دې سلاسل کې وقفن دا الف ویل یو دا طریقه شو چې ته وی سلاسیلا یو دا طریقه شو وقفن. او یو دا لام ساکن کول چې لام پکې ساکن کې الف مدہ پکې نو او لام پکې ساکن کې دا شو وی سلاسیل. دا پکې دویمه طریقه شو. نو په سلاسل کې دو وجوه دي. د سلاسل په ځای باندې وقفن سلاسلا ویل یا د سلاسل په ځای باندې وقفن سلاسل ویل دا دواړه جایز دي. دا دواړه شی دي دا دواړه جایز دي. نو دا وصلن الف مدہ حذف کړی شوی او تا وقفن دقه الف مدہ ثابت کو وقفن دا الف اوی دیتا وقف بالاثبات ویل کیږي. د څه وی وقف بالاثبات. نمبر دو اجتماع ساکنین کی وجہ سے حذف شد حرف مدہ کے لیے مثال کہ دا اجتماع ساکنین دا وجہ نہ دے حرف مدہ حذف کړی وی او ته هغه باندې وقف کې او دغه حرف مدہ ته وقفن ثابته دا هغه د لپاره مثال قالوا الان چې دا قالوا الان په اصل کې قالوا الان قالوا الان په اصل کې څنګه قالوا الان. پدې کې اوله قاعده د حمزه زیده وصلی حرفی ولا جاری شولا چې حمزه زیده وصلی حرفی د دو کلمو په درمیان کې راشي نو دا به حذف کیږي. نو دلته حمزه زیده وصلی حرفی په وصل د کلام کې او غورځیدا هغه حذف کړی شو. نو اجتماع د و ساکن او د لام ساکن په درمیان کې رااله
وو ساکن او لام ساکن دا دوه په خپل میانس کې جمع شو دیتا اجتماع ساکنن علی غیر حده وی ابر استاسو قاعده ولا ویل ده د اجتماع الساکنن علی حده او د اجتماع الساکنن علی غیر حده قاعده ویل ده یا د کړي بوي نو دلته د اجتماع الساکنن علی غیر حده قاعده ورته متوجه شو اول ساکن د اول کلمې په اخر کې وو ساکن راغلی دی دویم ساکن د دویمې کلمې په شروع کې لام ساکن راغلی دی نو قاعده او قانون دو کپه د دوه ساکنونو کې اول ساکن حرف مد وي نو یحذفو شبکی حذف کولی بشي دا به حذف کې نو اول ساکن په د دوه ساکنونو کې مد د اجتماع الساکنین د وجنه حذف کړی شو نو کبل فرض کا تدلتا په قالو باندې وقف کې نو په قالو کې دا وایو مده چې د اجتماع الساکنین د وجنه حذف کړی شوی دی دا به ثابت کی دا به ویل کیږي د توقف بالاثبات ویل کیږي د څه وی وقف بالاثبات نو وقف بالاثبات هغه وقف ته ویل کیږي چې حرف مده د وصل د وجنه یا د اجتماع الساکنین د وجنه حذف کړی شوی او دغه حرف مده د وقف د وجنه ته ثابت کیتی اوه ته ښکارا کې ته توقف بالاثبات ویل څه وی وقف بالاثبات سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين